قدر من اوریدونکو ستړي مشهي ده مثبت جوانی وی بلخ پرونه ته مو هر کلای کوم هغه تیر وطن چې په دنده کې مودای پرمختګ مخنیسی په طبیعي ډول خطاوی او تیر وطن د ژوند یو برخه ده. هر انسان خای د ژوند په یو برخه کې که هغه پریکړي بیا هم اړیکې د تیر وطن ښکار شي. په داسې حال کې چې کیدای شي دغه تیر وطن د لا ډېرې تجربې او زده کړې لامل شي. په کړنو کې د تیر وطن یو مثبت ټکی دا دی چې ترې درس واخیستل شي. له تیر وطن د ویرې پر ځای باید هغه د پرمختګ په موخه فرصت وګڼو. که تاسو هم د هغو کسانو له ډلې یاست چې په اونۍ کې شپږ ورځې کار کوئ، نو هرومرو به د دې تمه لرئ چې یوه ورځ به په خپله دنده کې ارتقا کوئ. تاسو کیدای شي ښه کار کوئ، په خپله دنده کې رښتینی وئ، له وخته یو ساعت مخکې دفتر ته ځئ او په ټوله کې د یو ښه کارکوونکي صفتونه لرئ. خو دا ټول په دې معنا نه دي چې مدیر به مو تنخوا لوړه کړي او یا به هم په دنده کې ارتقا وکړئ. په دې سربیره ځینې نور مسایل هم شته چې باید په پام کې ونیول شي څو په دنده کې پرمختګ وکړئ. د بدني ژبې نه درلودل، لاس په تشو نیول او په څوکۍ کې پرېوتل هغه څه دي چې په دنده کې ستاسو د پرمختګ مخه نیولی شي. سمه ده چې دغه څه په کور کې د اوسېدو پر مهال کومه تېروتنه نه ده، خو په دفتر کې بیا د کارکوونکي بې کفایتۍ ګڼل کېدای شي. دلته د هغو تېروتنو یادونه کوو چې په دنده کې مو د پرمختګ مخنیوی کوي. لومړی، په څوکۍ کې غځېدل یا پرېوتل. ټولو ته جوته ده چې په څوکۍ کې غځېدل او پرېوتل نه یوازې دا چې ملا ته زیان رسوي، بلکې د یو کس د بې پروایۍ او بې مسؤلیتۍ څرګندونه هم کوي. که تاسو د کار پر مهال دا کار وکړئ، کیدای شي مدیر او همکاران مو فکر وکړي چې دنده درته اهمیت نه لري او یا هم په خپله دنده کې تر کچې ډېر آرام او آسوده یاست. حل لاره څه ده؟ په څوکۍ کې نیغ کښېنئ. نیغ کښېناستل نه یوازې دا چې ملا ته ګټه لري، ستاسو د مسؤلیت پذیرۍ څرګندونه هم کوي. دویم، خبرو ته ارزښت نه ورکول. دا دې ناوړه چلند کول اصلا ښه کار نه دی، خو پرېښودل یې خورا اسانه دي. که د نورو خبرو ته په لیوالتیا غوږ نه نیول کېږي، مانا یې دا ده چې د ویناوال خبرو ته ارزښت نه ورکول کېږي او یا د هغه خبرې تکرار دي. دریم، پښه پر پښه اړول یا د لاسونو غوټه کول. سمه ده چې پښه پر پښه اړول او د لاسونو غوټه کول د ستومانۍ د ختمېدو سبب کېږي، خو که دا کار د خپل رئیس پر وړاندې وکړئ نو پرمختګ به مو د تل لپاره خوب پاتې شي. دا کار له رئیس پرته د نورو پر وړاندې هم ښه نه دی. کیدای شي ستاسو مخاطبین فکر وکړي چې تاسو غرور لرئ او یا هغوی په نظر کې هیڅ درځي. داسې به ملګري او ملاتړي هم له لاسه ورکړئ. خو هو، که په خپل دفتر کې وئ او د کومې مهمې مسلې په اړه فکر کوئ، بیا کولی شئ پښه پر پښه واړوئ او آرام فکر وکړئ. ویل کېږي چې که پښه پر پښه واړول او لاسونه سره غوټه شي، نو په موضوعاتو د تمرکز ځواک 10% لوړیږي. که یوازې یاست نو دا تجربه ضرور وکړئ. څلورم، په شخصي حریم تجاوز. کیدای شي له همکارانو سره مو ډېرې صمیمي وئ او یا هم نه وئ، خو په کاري محیط کې په شخصي حریم له تجاوز څخه ځان وژغورئ او تل واټن مراعت کړئ. که تاسو دغه واټن په پام کې ونه نیسئ، کیدای شي مقابل کس خواشینی شي او ان ستاسو دې کړنې ته د ګواښ په توګه وګوري. تر ټولو ښه قانون چې په دې برخه کې پلی کړئ څه دی؟ ښه ده چې له یو تر دوه متر پورې د خپل همکار له میز څخه واټن ولرئ او په ځیر سره یې د کمپیوټر مخپاڼې ته ونه ګورئ. پنځم، د سترګو اړیکه نه ټینګول. دا چې د کاري مصاحبې پر مهال باید د سترګو اړیکه پرې نه شي، ټول پرې پوهیږو. همداراز باید له خپل مدیر او همکارانو سره د خبرو پر مهال باید د سترګو اړیکه پرې نه شي. هغه وخت د سترګو اړیکه پرې کیږي چې یو څوک په خپله خبره باور ونه لري او یا همکاري ناسته ورته په زړه پورې نه وي. خو که غواړئ چې په دنده کې پرمختګ وکړئ، د مدیر پام مو ځان ته راواړوئ. نو ښه ده چې د خبرو تر پایه پورې د سترګو قوي اړیکه وساتئ، ځکه دغه کار د دواړو خواوو ترمنځ د قوي اړیکې لامل ګرځي. شپږم، بې خونده لاس ورکول. کیدای شي تاسو هم له داسې کسانو سره مخ شوي وئ چې لاسونه یې د کپ غوندې خوای وي او د روغبړ په وخت یې داسې درکوي چې ستاسو وضعیت هم ورسره خرابیږي. په کاري مسایلو کې لاس ورکول زیات اهمیت لري. یو څه ته پام وکړئ چې د ستړې مشې پر وخت مو د همکار لاس د ځان خواته مه کشوئ او دومره فشار هم مه ورکوئ چې د مقابل کس هډوکي په درد شي. ښه ده چې د ستړې مشې پر وخت د سترګو اړیکه جوړه کړئ او لاس ته دومره فشار ورکړئ چې مقابل کس ته مثبته انرژي ورکړئ. وم، کوټې ته ناڅاپي ننوتل. لومړی چلند ډیر مهم دی. کله هم که دفتر او یا د ناستې کوټې ته ننوځئ، سلام واچوئ.
که هر څومره ناوخته تللي هم وایي دغه څه تکرار کړئ، مسکی شئ او سر ته مو ټکان ورکړئ. اتم، ستړي ښکارېدل. ساعت ته مړ کتل، د کاغذ پر مخ بې موخې رسامي کول او آه ایستل، ټول هغه څه دي چې مدیر مو فکر کوي چې کاري فضا درته ستړې کوونکې ده. کیدای شي تاسو په دې اند وی چې د مقابل کس به درته هم پام نه وي، خو داسې نه ده. مدیر مو هر څه ته پام دی او له نږدې مو څاري. که ستړي وی قدم ووهئ، تاسو چې څومره په کاري محیط کې فعال وی په همغه کچه مو حس پیاوړی کیږي. نهم، د عصبي حرکتونو تکرارول. د قولنجونو ماتول، له ویښتانو سره لوبې کول، د شونډو او نوکانو ژول، ټول په عصبي حرکتونو کې راځي. کیدای شي د دې ډول کړنو ترسره کول په کور کې کوم سترایب نه وي، خو د رئیس او نورو همکارانو پر وړاندې بیا بې پروایي ګڼل کیږي. له خپل نږدې او صمیمي همکار څخه مو وغواړئ چې د دې ډول کړنو د ترسره کولو پر مهال مو در پام کړي. څومره چې لږ عصبي وی په همغه کچه به آرام او ډاډه وی، هغه څه چې د بریا لامل مو کیږي. لسم، دیوال ته تکیه کول. نیغ درېږئ. نیغ درېدل په دې معنا دي چې تاسو هوښیار او پر ځان پوره باور لرئ. د پښو واټن مو باید د اوږو په اندازه وي. هڅه وکړئ چې استوار ودرېږئ. یولسم، نه مسکی کېدل. مسکا پر ځان د باور تر ټولو اسانه لاره ده. دغه چاره دا په ګوته کوي چې تاسو خپلې دندې ته څومره وفاداره یئ. دولسم، ساعت ته کتل. ساعت ته مو ډېر مه ګورئ، په ځانګړې توګه هغه وخت چې له رئیس او یا هم همکار سره مو په خبرو بوختئ. په داسې مهال ساعت ته ډېر کتل د بې حوصلې توب په معنا دي. کیدای شي آن په بې احترامۍ کې هم وشمېرل شي. ډېر کله خلک دغه کړنه هغه وخت ترسره کوي چې د لارې پر سر له چا سره مخ کیږي، خبرې اوږدېږي او مقابل کس ته د دې اشاره ورکوي چې ګواکې بیړه لري. دیارلسم، په ټیلیفون کې زیاته بوختیا. ښه ده چې په کاري چاپېریال کې موبایل ډېر ونه کاروئ. د کاري چاپېریال او کاري جلسې پر مهال په موبایل کې بوختېدل په دې معنا دي چې تاسو ته د مقابل کس خبرې ارزښت نه لري او بې احترامي ورته کوئ. او یاده چې خپل کار مو خوشی کړی او په خپل موبایل کې بوختی. هڅه وکړئ چې په دفتر کې د موبایل کارول بیخي راکم کړئ. که یې کاروئ هم مخکې له دې چې سر مو پر موبایل خطه کړئ، له خپل همکار څخه مو بښنه وغواړئ. څوارلسم، د خبرو اورېدلو پر مهال سر نه ښورول. مسکی کېدل او د خبرو اورېدو پر مهال د هو په معنا د سر ښورولو ته غیر کلامي قدرت بلل کیږي. دغه کړنه مو د دې لامل کیږي چې تاسو فعال یئ او په پوره غور سره مو د مقابل کس خبرو ته غوږ نیولئ. دغه څه ښه حس درکوي، تجربه یې کړئ. پنځلسم، له همکارانو ګوښه کېدل. دا سمه ده چې کله تاسو نوې یوه دنده پیلوئ، هرومرو به یو څه بې زړوئ او له همکارانو به ګوښې کیږئ. خو هڅه وکړئ دغه واټن ژر له منځه یوسئ، ځکه کېدای شي همکاران مو فکر وکړي چې نه غواړئ د هغوی له ډلې ووسئ. څېړنو ثابته کړې ده کله چې تاسو له یو چا څخه واټن نیسئ، مقابل کس په تاسو باور له لاسه ورکوي او علاقه یې درسره کمیږي. نو له همکارانو سره مو صمیمي واوسئ. تل په یاد لرئ، معمولا انسانان په هر حالت کې ژر پښیمانه کیږي. هغه که کله هم له خپلو ویل شوو خبرو وي او یا هم له هغه څه چې نه یې دی ویلي او په زړه کې پاتې شوي. خو داسې څوک نه پیژنم چې په خپله مهربانۍ پښیمانه شوي وي. مهرباني د ژوند تر ټولو منطقي خواږه دي. اوریدونکو، دا نن دا خبرونه مو همدومره وه. ښاد او بریالي اوسئ.